متل دی وایي میږي ته چې خدای په قهر شي نو وزرې ورکړي. د هندوستان د فوج مشر یو بیان ورکړی دی چې یاره موږ به د پاکستان جغرافیه بدله کړو. نو زما په خیال چې یا خو چې ته په نشه کې او یا خپل عوام غولی، ځکه چې د 2025 میلادي کال د می په میاشت کې چې کوم شکست فاش خوړلی دی، اوس ولې چل نه ورځي چې خپل عوام په کومه طریقه باندې تسلي کړي او هغوی ته ووایي چې یاره مونږ به دا وکړو، مونږ به هغه وکړو، مونږ به هغه وکړو. نو په دې باندې څه نه کېږي. هسې که لږ تاریخ ته لاړ شو او متحده هندوستان ته وګورو، نو هم د دې سرتېره هندوانو د لاسه متحده هندوستان څو ټوټې شو. پاکستان ته بیل شو، بیا د پاکستان نه بنګلادیش بیل شو. هغه هم یو آزاد او خودمختار ریاست دی، هندوستان سره نه دی شامل شوی. دغه شان که موږ وګورو اروناچل پردیش اوس چین د هندوستان نه ونیوه. د دې نه علاوه که د دعوو خبره شي نو پاکستان په مقبوضه کشمیر باندې دعوه لري، په پټانکوټ باندې دعوه لري، په جوناګړ باندې دعوه لري. دغه شان که موږ چین یاد کړو نو چین اوس هم د هندوستان په ډېرو برخو باندې دعوه لري. تبت هم ترې نیولی دی، اروناچل پردیش هم ترې نیولی دی. او دغه شان که موږ وګورو نو په هندوستان کې دننه هم بلا تحریکونه روان دي چې هغوی هندوستان سره نه اوسېدل غواړي. لکه سیکان وایي چې موږ ځان له خالستان جوړو. د منیپور خلکو هم بغاوت کړی دی او د تاملناډو خلک هم وایي چې موږ هندوستان سره نه اوسو. نو جغرافیه بدلول د نن نسل کاله مخکې آسان کارو، خو نن سبا یو داسې ملکونه را پیدا شوي دي چې هغوی دونه خطرناکې وسلې لري چې د هغې ملکونو د دنیا د نقشې نه ختموله یا د هغوی جغرافیې ختموله ډېره ګرانه خبره ده. اوس هندوستان ځان سره په دې معامله کې افغان طالبان او اسرائیل او امارات یو ځای کړي دي. امارات خو پکې دا مطلب لري چې د کراچۍ او د پورټ قاسم او د ګوادر بندرګاهانې فعال شوي، نو د ټولو اماراتو دوبۍ، ابوظبي د دې ټولو اقتصاد ورسره په ټپه کېږي. یا خو پکې دا خیال دی اسرائیل عظیمتر اسرائیل جوړ غواړي او دغه شان هندوستان هم عظیمتر هندوستان جوړول غواړي. نو که عظیمتر هندوستان جوړوي نو په دې کې خو بیا افغانستان هم راځي، ځکه چې بابر په دلی باندې حکومت کړی دی او افغانستان هم د هغه په ولقه کې راته. نو دا هسې د لیونو خبرې دي. او په دې صورتحال کې که تاسو وګورئ چې پاکستان یو اټومي قدرت دی، هندوستان یو اټومي قدرت دی، اسرائیل یو اټومي قدرت دی، آیا که هر یو ملک ته دا پته ولګي چې زما قومي سلامتي په خطره کې ده، نو دا اټم بمونه هغوی چې تر شوقدر شپې له خو نه دی ایښي، ځان سره به نیمه دنیا تباه کوي. او چین به هم بیا په قلاره نه کښېني، هغه هم خپلې علاقې نیسي. نو تاسو هسې ګپ لګوئ او هسې ګپ پاکستان سره مه لګوئ. جغرافیه بدلوله په نن سبا زمانه کې صرف پاکستان کولی شي، لکه څنګه چې د افغانستان نه 32 مربع کیلومتر علاقه د چمن په سیمه کې رونیوه او د پاکستان برخه وګرځوله. او د افغانستان په نورستان سیمه باندې هم پاکستان دعوه لري، ځکه چې دې ته به مخکې کافرستان وي او دا د پاکستان علاقه وه او دوی پاکستان سره الحاق هم کړو، خو بیا د حالاتو په وجه باندې دا په افغانستان کې پاتې شو. نو که جغرافیه بدلی نو پاکستان بدله بدلی، او که جغرافیه بدلیږي نو به د هندوستان بدلیږي چې مخکې هم بدله شوې ده او اوس هم بدله شوې ده. او د افغانستان د جغرافیه خو دا اوس په دې لنډو ورځو کې بدله شوه. 32 مربع کیلومتر علاقه خو په پاکستان بیله او نورستان سره به ګورو دغه په ځای باندې پاتې دی، کونړ سره به هم ګورو دغه هم د پاکستان په خاوره کې راځي. نو د هندوستان د فوج مشر له پکار دی چې لږ کله چې بیانونه ورکوي کړه نو دا ویسکي مسکي لږه کم اسکي، ځکه چې دا د 2 ګیلاسونه زیاته شي نو په دې کې سړی بیا انګل بنګل وایي. نو انګل بنګل نه دی ویل پکار. لکه پاکستان نن سبا یو اټومي قدرت دی، توغندوي قدرت دی، سایبر قدرت دی، ډرون قدرت دی، منظم فوج ورسره دی، په سفارتي لحاظ باندې په ټوله دنیا کې د هغه خبرې ته خلک غوږ ږدي. نو ته په کوم لحاظ باندې راځې او ته وایې چې زه د پاکستان جغرافیه بدلوم او پاکستان به ختم کړم. بله خبره دا ده چې دا د 1971 پاکستان نه دی،
دا د 1998 او د 2025 نه دی خوا پاکستان دی. نو لہذا لکه گزاره کوه اسې نه چې بې ځایه تیندو کوخرې او بیا خلکو پته چغه وی چې راشه اوس هم د فیلډ مارشل صاحب د سمندر نه خلاص کړي او موږ له جنګ بندي وکړي.